इश्क तय चिकलन लसचोले दास मधोश ते हगिनयो बल इश्क दजल पवर मेरा अखलो हारा अखलो इश्क राखलो मुंग संग नजर कजार शमलताना दतीज नदी लासनी वाली बोझ मजा بومي زا وبخت خو چرتا بدي بوزما چرتا بمي بوزي تمول بي سيب كورتا اغولي اغو تا بوي ما چي مول بي سيب زمان نکاو تاري نو اغوي بيو تاري زبور تا مينت وقم و بي تاري تاسو بمينت كوي نو مولوی سے بدر تکار شی وئی با پمینی باندی وس نہ چلی گی خو نکاحو پہ اختیار کی وی او اختیار ددی د مور او پلار سره وی ستاسو په حق لمی ایمان دے چې تاسو دروغ نه وایي او دا خبره تاسو دروغ نه ویلی کنه ویلی خو مې رښتیا و خو د زړه نه مې نه ویلی خبر و مزه خبر یې چې کله تاسو سره میلاو شوی نه وم زه د دې نه هم نه وم خبر چې تاسو زما سره مینه کوئ او کنه بیا هم د دې خبرې الهام هما ته باور مې و چې زما د حیا خیال کوونکی ته خو یوه خبره به یاد ساتي چې کومه ورځ دې ووی کنه چې راځه زما سره بیا که مولوي صاحب له تلل وي او که عدالت له تلل وي زه به درسره شمه خلیل صاحب بیا تاسو پوه شئ او خدای پوه شي بومیزه نه چرته هم نه په دې خو ډاکټر سوچ کړی دی چې د دې مینې دوه انجامه کېدی شي کورټ میریج وکړي دواړه یا بیا بیل شی مړ شی ماته دا ښکاري چې په بیلې دومره کېدل آسان دي خو ستا سپکاوی کول ډېر ګران دي که هر څه وایي دا ټوله زمانه خو زما په وفا به باور کوې دا ها
راز خلیل صبر وکا سوک تدا ده هو میرا کزن دے حجی ده ده دم معلومات کڑی دی زما د نوم نبم خبر شویے ستاسو تعریف ہاں سار تو استاد وئی مشتاق گمن والا ہو میرے دا حقا رات اخکاری چی دا زنانا اسر دا خبرو کولو دیر شوق دستا دا خبری کولو نمخی زد زنانا اونا تا پوسو کما رستو بیا چڑھا گانی خون نہ کہی کنا ہمیرا ہمیرا تو دیس لگے تا نا وز باغ آڑخت نہ کورتا زدا کورتا بیرتا بوزما دتا بوئے چی دے بوس کورتا تلوتا دا پریکتما رازا واپس لڑنا شی وس خپل قسم رانه کې مالا ستا دی زما قسم وی تا ته کوڅو ګوري زما د خبرې پروا نشته خو تا ته کوڅو په بد نظر باندې ګوري نو ولی درته ګوري هغه د ډسکه د تانیدار زوی دی هغه زما ملسم دی زو پریشان شم خلیل پریشان کے کا مت او دتی خبری نبم نہیں رہی کہ چاغ د تھانے دار زوی دے ورشا غلطی را دده جی اول دروازه کلاکو ده زنانه و اڑخت راغه او بیا تده پا مرگری پسی لارو نو آغا با گیلا کردی وکنا آغا گیلا نکی ماما جی ولی دیر لوی بدماش ده سو ماما جی پوها که مور جان چه داغا پا حق لخبر اکی نو لخاطر دیولا کئی خپل ده وڑو که خور پشان عزت کئی زما او پریدم با نزا آغا پریدی با آغم نتا او ماما جی تاسو با بیا روز تو جاڑی تانی داریم چتا پا ڈسکا کے کلرک نیم خدای دا پارا سوک ورما بیر تکوی آغا راغے لریشا مخینا ادرے گا خان جی سفر سر خبر رکھوں زما خبر رو منی او واپس پلار شی زما دو زی خلوی ما تا کڑی دا دا تانی داری پا مخی سپیڑ ور کڑی دا مخ کے بور سر زپوئے گا پریک دای ما خلیل نم دے زما
د مشتاق سره ملاوېدو له راغلی یم. کړی به درته واچوم، ډسکې ته به دې بوزم. ملاوې مې ورسره په زور نه راکې. اوس پیا د ده نه تا وهلو خوړل؟ خبره اوږدوی مه چې غلطي رده ده، او ورته ووایه چې بخښنه وغواړي، او دا خبره هم دلته ختمه کړي. وینه مې یشیږي ښځې، لرې شه د مخې نه. زه به دا د مور بدماش واپس تلو ته نه پرېږدم. او زه به هم واپس نه ځم. د مور دانېداره، هغه سپي ته ووایه چې بهر راوځي، که نه زه به د هغه په تمه هم دلته کې ولاړ یم. او زما تماچه کوم ده؟ مه کوئ ماما جی، د تماچې نه به نه یېرېږي هغه. د دې کشالې هوارې دا دی چې مشتاق د هغه نه بخښنه غواړي، او که ستاسو باور نه کېږي که نه، نو زه درنه تماچه راوړم. ګولۍ به وچلوئ، پولیس ته غږ کوئ، او هتکړۍ ورته واچوئ، یا څه بل څه نوې تماشه جوړه کوئ. په آخره کې به ته بخښنه غواړئ. زازا پویا به کما زما د مخې راولی. زه راشه دلته سپیا، راشه اوس وله خوله ورکه. راځه رو راته دي کوه. کور زما ملګریا، چې د چا په حق له واورې که نه، چې هغه مینه کوي د هغه عزت کوئ، ولې چې دغه مینه کوونکي ستاسو د دې نړۍ خلک نه وي. هغوی کو تاسو ووایئ نو هغه به مړه شي، او که بچ شو نو و به وژني تاسو. ستا به ژوند خوښ وي، خو زما ژوند خوښ نه دی. زما هغه خوښه ده د چا پله چې تا سترګې پورته کړې او ودې لیدل، ځکه مهرباني وکړه زما نه سترګې بچ کړه خپلې. بېغیرته ډېر دوسو ختې لرې کېږه. زرازا شب رازا سگریٹ بس کی ماما جی؟ خزا خیر دے.
یریدلی وی کنه ته سوچ به دی کهو چې هلته به جنګېدلی یم. ما جګړه ونه کړه. پوه مې کړو چې دا نننۍ غلطي بیا ونه کې ته. څوک دي په ور باندې؟ تاسو دننه راشئ، زه به ورته ووایم چې تاسو راغلی یئ. زه اوس ځم، سبا به راځم. دومره د شپې په لاهور کې په دومره شپه باندې ورځ خیږي. یخ هم څومره دی؟ هغه خو ما ولیده زړکیه. بهر څوک دی؟ وی ولی نه سبا وی ورته ویم بچی تاسو راغلی یئ. زیم ترور جی، ستاسو خلیل. زه لاړ شم. که وس لاړې نو بیا سبا رانه شي. ولې؟ د یو ورځې چوټي وکړه. دا مینه تا دومره تنګی؟ دا ډاکټر صاحب دننه راغواړه، پاور کې کلینیک به کولاوه. راځه زما بچیه، دلته په ولاړه موږ مس پکوه. مورجان ټیک وی، غلطي زمنګ وا. اوس تاسو زی الله ته دې سپارم. او سبا رانه شي. زه ته بچیو کو دن ناراضي نه. دننه ناراضم نو بیا د الله پامان. هغه تر وسه رانلې، ورشه وګورئ چېرته ملګرو سره به وي. اوس کله کینی هغه د ملګرو سره؟ هغې به ایسار کړی خو دې دې بیړه غرقه کړې. هغې خالو جی نه دی راغلی؟ هغه په چینه باغ کې کار کوي، سهاره پورې به نوې ټیوب ویل ورته لګوي. زه ورځم خبر یې اخلم، بیا خبروم تاسو. هسې هغه ویلي وو چې هم نن به ځم. بختیار به تې خبر وي، او ردلې مې ده چې د لارې اډې ته هم هغه بوتلی وو. تاسو فکر مه کوئ، زه ورځم ګورم. باجی حسمنا تو دشا
خليل فما دا ظلم مكوا ترور بیا وحالی خونه زکه حسار شم یو ریکویسٹ کو متا سنا کسوک ماو وحی نو تپاتی نشی بانی نا منی کم بای نا خو وحالو تپا دیم نپریکتم کو بیا دی وحی نو وحال باو خوری و دا خبر بورتم وکی بیا دی زما د مخی دا غلطی ونکی خبر می یاد شوا د مولوی صاحب سر می لوس کړو د شپې بهل ته سار شم د سهار منز بو کم لاړ بشم تزا یا خسلې چلیږي عشق اول وہ کاش اول وہ اول معشوق کاش اول عشق تے چکل نہ لا سچو نے داس مدھوش تے ہگے نیو بن عشق دز لفور میرا اخلو ہارا اخلو عشق راغلو مون سنگ نظر ماکڑو ہائے عشق زار شملتانا ہائے عشق زار شملتانا
جنکای دی تړلی دی سو راغلیو اغه سپیره اوس لاړو د شپې السلام علیکم داجی تاسو کای اغه بس د مونږ کولو تیارې میکو زوکا بس یو لار ده زما سره چې هغه په ګولۍ ولما یا په خپله ځان مړکم دومره غوسه مه کوئ تاسو نور څه وکړم زما عزت په داو لګېدلی د غل په شان دې د خلکو نه پټېږم د پټېدو عجت نشته تاسو رشته وګورئ غیلا چې رشته وګورم نو واده به وشي هغه به یې ومني چې نه مني نو مری تپړې واچوه په کیته ځان سوړن کا څه مطلب دی زوړندې دو جت په نوي مری ته چپړې واچې نو اوبه مني ته دلته کې سکې مورجانې باجی په کمره کې نشته ابا مونږ ته ځان تیارئ نه هلته هم نشته وای زه ډوبه شوم اودوه د خوبه راپاڅېده او پېزارې په خپوکو بهر ووته بهر چېرته لاړه بهر بوتلا غسپیرا امدا یې وی ماتا ټیکدار سیب جنې وه ته زموږ د لاسونا ایسارې کې وینې سه زما مخ ته سکورې کو نکاح او شون هر څه به ختم شي دروازه چا بند کړې وا وایا زنیم خبر مورې پله مې دې قسم مې زنیم خبر وایا چرت بوتلا غا ہاں چرت بوتلا ماتا نه پتا مور جانے ستاسو قسم د داجی قسم ماتا نه پتا چرت دلیدا نو دروازه چا بند کړي وا هي جام نا مور جانے اغه د خبر اپاسی د ماتی ته پوسو کړو سو شو نو راته وی ویل چې هیڅ ندی شي وی ته ودشا زو ودشوم نو دا هم ما سره ودشوا نو بیا بتا دروازه چا بندولا حیدر وای مور ملکو ما غسر دې د خور لګل سو پیسې غستې دې رزیلا جو به دې په پلیټو والا ما ما به وخی سپیرا مور به وخی چرتا دا شانو چرتا دا کم زیده دا مالور کم زیده شانو اگه خو پا کور که دا خالو چی پا کور که بس پس پیڑا میوا خو پس پیڑا پا والو باندی دا مو آیا چی اگه کم دا کور که دا خا زستاسو دا لور اعترام کو ما خالو جی باور کم پاگه باندی تاسو دا غیر اترام مکوی خو پاکی پاور کوی تاسو ام استاسو خلور دا آغا رازی تاسو رازی چه وی گورو که آغا پا کور که نما دل استاسو دا مخی با شرک کٹ کم خبل رازی وای وای زمڑا شو ما وای اللہ زمڑا والی نشوم وای خدایا زب دے خلکو تسما خائے ما وای زمان ربا زشانو اللہ دے تا لار کے مڑکی شانو چرته دی بوتل دا سترګی راته والی خیز مالور واپس کما تا
شانا مورجان تو بینی ولی ما کنا رازا را پاسا پکلارا السلام علیکم داجی برسا کول خبر نه ام داجی پزړه کې مې راغې چې شپه پېخ کې تیر کما نو کې دې چې خدای مې وګوري او راضي شيرانا خواهق بران سنگ رضا کی دو زما خود سحر مز قضا شوه دی ستاسو د شونډو نه وینه روانه ده بیا دې د چانو والو خوړل چوس کبھی آزا ماں داغ بے قصور غریب والو والو باندھے کھلا ماں تکڑا شانو بچے سوجو دلته حصار شي چې چه وسکو خدا بچي چې څنګه تاسو حکم کوي الله اکبر اجي دو چه راکه اوکه کرس رونا سنگال دے خی کاکا چینی سمر واچو نہ نہ ماں تو چینی ماں چوا ہاں نہ چھو
عشق گزار شملتانا. اویا او چتری او خوڑے خو ډیر جاور دے اغستا ماما دے کنس اغی گرفتار کرے دے گا زستا دے مخکی لاسونا جوڑا کو ستا خپوتا لاس لگوم رشیدا تا مشرانو غلطے سزا وڑو لمور کوئی زدا آغی پاک لہر سکو اللہ تیاریم اپا انایت لطلاق ورکا زبدا امین نطلاق واخلم پیا بدوان وادو کو ہائے عشق زار شملتانا